نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریفے د سیرت په بیان کې مد مدینه شریفې د هجرت واقعا ذکر کړو او تیر جمعه ویلو چې نبی علیہ السلام مدینه منورې ته ورسېدو بیا مدینه شریفه کې د حضرت ابو ایوب انصاری رضی الله عنه په کور کې د میلمه په حیثیت باندې دیر شو. نبی علیہ السلام رسیدو سرا د مدینه منورې خلک ډېر خوشاله شو او په مدینه شریفه کې د مدینه چې کم خلک وو نو په هغې کې اسلام په ډېره تیزه خورېدل شروع شو. دا خلک د مدینه چې خپل کم خلک وو ما تاسو ته ویلو چې دا د یمن نه راغلي وو. یمن کې الله یو ډیم و د اوبو هغه اشله و په هغه خلکو یو لوی سیلاب راغی او د هغې سیلاب په وجه هغې متاثرین شو او هغې راغلل او د مدینې منورې په دې علاقه کې اوسېدل او ګیر چاپیره د مدینې شریفې نه د یهودیان اوسېدل. اکثریت د مدینې نه ګیر چاپیره چې څومره قبایل وو دا یهودیان وو. د هغوی مختلف قومونه وو. یو قوم بنو نذیر وو، یو قوم بنو قریظه وو، یو قوم بنو قینقاع وو. دا مختلف ډلې وې د یهودیانو. د دې یهودیانو چې به کله د مدینې د خلکو سره جګړې رالې نو د یهودیانو به وی د آخر زمانه پیغمبر برازی که خیره او مون به د هغه مرګري یو او هغه له به خدای غلبه ورکوي او تاسو به ختمو. د مدینې د انصارو ته به وي وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا فلما جاءهم ما عرفوا کفروا به. قرآن شریف کې الله فرمایي چې د نبی علیه السلام د راتلو نه مخکې به دا خبرې کولې او دا نبی آخر الزمان صفتونه به خلکو ته بیانول چې دا هغه به داسې صفتي دا صفت به او هغه له به غلبی او موږ به مرګري. خبره لوړې شوه دغه یهودیان دا د پیغمبر علیه السلام نه وروسته پاتې شو د مدینې خلک ورسره خدای مرګري کړل. نو چې څنګه نبی علیه السلام راورسېد نو یهودیانو یو میټینګ وکړو د دوی لوی دارالعلوم مونږ چې ورته دارالعلوم وایو یا مونږ ورته مدرسه وایو دی به ورته بیت المدراس وایي. دوی په هغې کې یو میټینګ وکړ ځکه پیغمبر علیه السلام یې ولیده د هغه د صفتونو نه خبر شو او په دې بیت المدراس کې د دوی لوی لوی د یهودیانو عالمان او مشران ناست وو. په دې خبره یې میټینګ وکړ چې یاره د پیغمبر علیه السلام متعلق چې دی واقعي هغه نبی آخر الزمان دی او که نه دی. چې کوم لوی عالمان هغې وې داسې کار دی چې دا هم هغه د آخر زمانې پیغمبر دی. مونږ سره چې زمونږ په کتابونو کې د آخر زمانې د پیغمبر کوم صفتونه لیکلي دي نا ټول په ده کې شته. راځئ چې غونډې مرګري شو او په ده باندې ایمان راوړو. لیکن کوم چې د قوم مشرانو د مولیانو او د راهبان د هغوی د هغه مذهبي مشرانو خوداری وه چې ټول به مسلمانان شو مرګري به شو خو چې کمې د قوم مشرانو هغې وي چې دا خو زمونږ نه مشري ځي. مونږ خو د هر یو قوم خپل خپل مشران یو او که مونږ د دې پیغمبر تابع شو نو زمونږ لړه مشري ختمه شوه. مشري خو بیا اخوا منتقل شوه نو هغې انتشار وکړه. وی نه ګورې پام کوئ د دې میټینګ دا خبرې چې د دې دروازې نه بار د نه ونه ځي بیا به خلک خبر شي چې دا واقعي نبی آخر الزمان دی. ګورې ټول به مسلمانان شي. یاسر ابن اخطب دا دا حویی ابن اخطب رورو حویی ابن اخطب دا یا دا یهودیانو دا یو قبیلی لوی مشرو. اگا یاسر ابن اخطب چی سنگ راغی و دا پیغمبر علیہ السلام سر خبری کری اکڑی او دا نبی علیہ السلام شکل مبارکی ولید نو پویشو. پیغمبر علیہ السلام و تیوائی یاسرہ ستا پا کتابونو که چی دا خیر زمانی دا پیغمبر کم سیپتو ندی رشتی او آیا پا ما کشتا و کنشتا و یاوشتا.
وی بیا ولی زما مرګری کېږي نه ایمان ولی نه راوړي وی لږ ماته صبر وکړه د خپل قوم سره مشوره کوم دی لا خپل قوم یې راغون کو او دا مشر ورور چې هویی ابن اختب دا د قوم مشر و هغه وی پام کوه ګورې یاسره که ته راته ملګری شوې قوم ټول د ده ملګري کېږي زموږ حیثیت ختم شو پام کوه ګورې ایبن یو بل یهودی راغی نبی علیہ السلام سره کیناست او دا هغه وخت و چې پیغمبر علیہ السلام د سوره یوسف تلاوت کاو نو دته را تلاوت د سوره یوسف اورېدو نو چې تلاوت نبی علیہ السلام ختم کړو دا یهودی د تپوسو کاو وی تا چې د یوسف دا خبر وکړه وی دا یوسف څوک هغه ته پتا و وی دا زما یو ورور تیر شوی دی او پیغمبر وی تا ته دا خبر چا درکړه یوسف وی دا ما ته زما الله دا خبر راکړه وی خا وی یو یو سو تپوسونه د نبی علیہ السلام نو کو خدای مسلمان کړ چې واپس لال خپل قوم یې ټول راغون کا قوم ته وی راشه د کومې اخر زمانې د پیغمبر چې مونږ په تمه چې نبی اخر الزمان به راځي راغلی دی او ما پکې خپل صفتونه چې څومره د کتابونو امې پکې موندلې دي راځه چې لاړ شو د ده ملګري شو قوم یې ټول ناوسته دی د چې کوم قوم په یهودیانو کې او پیغمبر علیہ السلام ته درخواست وکړه بی تا چې وختي کوم د یوسف واقعا ذکر کول هغه یو ځل بیا مونږ ته بیان کا نو نبی علیہ السلام مو تر سورۃ یوسف تلاوت بیا وکړه دا هغه قوم خدای پاک ټول مسلمانان کړل عبدالله ابن سلام د دن مخکې نوم حسین او حسین په سواد سره نیم یهودی و دا عبدالله نوم و نبی علیہ السلام بدل کړ دی وی په یو کجورا کې هم بره مې کجورا کې کار کا او بره خطلې هم سر تا او دې کې ما واردل چې د آخر زمانه پیغمبر راغی او مدینه شریفې ته هجرت وکړه وی دا خبره مې وره وی زما یو ترور و دا هغې نوم خالده او خالده بنت حارث وی چې ما دا واردل چې نبی آخر الزمان مدینه ته هجرت وکړو وی زه دومره خوشحاله شوم چې قریب هم چې د خوشحالۍ نه د کجورې د هغه بوټي نه لاندې را پرېوتې وی او وی ډېر زیات خوشحاله شو او بار بار به مې د نبی آخر الزمان ذکر کاو وی زما ترور و خالدی نوم و د حارث لور وی ما ته یې اواز راکړ چې حسینه نوم خو یې مخکې حسین و حسینه ته خو دومره خوشحاله لکه چې موسی علیه السلام دې لیدلی ځکه د دې پیغمبر موسی علیه السلام د موسی علیه السلام د لیدونم زیات خوشاله وی ماوی کدا الک عمرای چې کوم د اخر زمانه پیغمبر دی نو ترور رښتیا دی وی قسم دی چې د موسی علیه السلام په ملاقات به دومره خوشاله نو لکه رده په ملاقات چې څومره خوشاله وی چې عالم نبی علیه السلام سره مخامخ کېناستم وی لومبی چې مې رده دی مخ ته وکتل نو ما ده وی چې ان وجهک لیس بوجهک الذاب استاد مخ د دروغ جن سړی مخ نه دی وی ما و توی چه سیب یو درخواست تا کن بس فورا می کلیمه وی مسلمان شو او یه حضور پاک نچه می لومبه که می خبر واره دینا می تی دا واره یا ایوه الناس ای خلکو اتی متوام خلکو لدوده ورکه افشو السلام و سلام خور که السلام علیکم یو بل تدیر زیادتو آئے او اسولو باللیل و الناس و نیام او دشپی منزونو که چې خلق ودي تاسو پاسې خدای رضا کې او الله د رضا د پاره مونږ کې وی را مې تلوم به خبره وره ده وی مسلمان شو وی مې چې سب دا يهوديان زمون دا قوم چې دی دا ډېر بختان والا خلق دي په خلکو بختانونه لګي نو زه د اسلام نه پټ ساتم ته دوی راغون کا زما متعلق ته تفوسونه کا نو بیا به زما د اسلام آواز وکي نو نبی علیہ السلام يهوديان راوختل وی دې او طرف ته پټ کې ناستم وی حضور پاک دا يهوديان نه تپوسو کو چې تاسو کې ابن سلام څوک شتا وی هغه وی چې او شتا وی دا سنگ سره دی هغه وی خیرونه و ابن خیرنا دا په مونږ کې غوره انسان دی او نسبن غوره دی پلار نه کې دی ډېر ښه خلک دی او ډېر خیر دی او سیدنا و ابن سیدنا دیم زمون سردار دی او د پلار زمون مشر او سردار دی وی دا میں صفت کو مما کو وی نبی علیہ السلام مبارک کو فرمائل وی خک دے ابن سلام ایمان رولو دی مسلمان شو تاسو با مسلمانان شے وی اغیوی تی آزہ اللہ من خدا رید اسلام نو ساتی
ابه چته مسلمان شه وین دارا توا یکا مسلمان شتا سو مسلمانان شه وی دی بیا وی چنا غد مسلمانی کی اغه دی مسلمانان خدای ساتي اغه زمون کلا کی یهودی دی وی دی کی زرا وتا وی ما وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وی چ دا आवाज میو کو وی شرنا وابن شرنا دا پمون کرے خراب سره او د پلارم دې خراب سره ایما حضور پاک تعالی دو کچھ اللہ رسول دین ہے یارے کام ایدی پخل کو بہتان لگے دا سی دا پخوانو کتابون و باز خلق لگی آدی خدای پاک مسلمان ہے یا ولک دے و حضور پاک ایمان روڑو پا صحابو کے دیر لوی درجے تورا سے سلمان فارسی رضی اللہ تعالی سلمان الخیر بوتا نبی علیہ السلام بے سلمان الخیر سلمان ابن الخیر اغا سلمان چه ده خیر زوی ده ده خیر نه پیدا ده او سلمان ابن سلام بی وطوی سلمان ابن اسلام بی وطوی چه ده ده اسلام زوی ده و ده اسلام خود زوی زو نی لکسین چه یو بنده ده خپل پلار نسبی زوی وی دارنگی ده ده روح ده اسلام روحانی بچه ده بلی بلی خوشحالم دیوی ویزا پا ایران کے ففارس علاقہ کے راموہر مرز یا علاقہ دا او پاغے کیو سیدہ او ویزا ددر علاقے پا شازادگانو کیو شازادہ زمان پلار دا قوم یو مشرو پا مشرانو کی مشرو او ویزا ما سر دا پلار دوبر ملاو چیزی پا کور کے دا سے ساتلم لکا یو پیغ لجینے چی پا کور کے سوک ساتی بار بین پرے خواہ دا نی خلق و سر لوگ اٹھو قالو تا پرے خواہ دا اور چھے لگ بدا کور نا بار ہوا تب نما پسے بین اخپل نو کران و غلامان گرزول چھے تاسو لار چھے رد خیال ساتے اسے نا پا خراب مجلس کی وردن ننشے و لو پر نش ویزا ما پلار مجوسی دا اور عبادت پہ کھو اور ویزا ما پلار پا مجوسیانو کم دا مجوسیت مشرو اور دا دوی آتش گدائی یو عبادت خانی پاگی که اور بلیگی دا اور دوی نوجنی دا کالو سر دا اور بلیگی دا غی دوی انتظام کئی چی دا مرنش نو دا غی چی کم پا دوی که لوی سری وی دینی لوی سری نو آغا دا غی آتش کده نگهبان و محافظی نو ایزا ما پلار دا غی آتش کده محافظو نو ای پلار ما تا مچل خولیو نو ازم داغ آتش کلی چه کم اور ببلی دا داغی سوکی دارم چه داغور را نمان نش وی یوزل زمان پلار سکار کی مصروفو نو دی پتو تاو لے گلا زمان دیر پتیو باغونو وی پتو تا لارم وی واپس راتلم نو پلار دی سایانو یو گر جوا شورو پکی وی میں چه تراش دے بادے کی دن نسدی وی چه ورننا وطم نو خلقو پکی او مخصوص قسم عبادت کو لکسین چی مونگ دا منس کو او دعا گانے کولی وی ما دے تپوسو که جستا سو سے دین دے لکہ زخو پلار لکہ دا جینکو پکور کے دن نسات لیو بار با وطم خو نوکران بیرا پسی گردون او ما سر ادا سے نیاز بین سات لیو نو زدہ بار دنیا نا نو خوا ما دے تپوسو که جستا سو دا سنگ عبادت کو جستا سو دین سرے وی ما تے وی چی زمون دین عیسائیت تے مونگ دے عیسیٰ علیہ السلام تابیدار یو ازمون پیغمبر دے و پاگا ازمون ایمان دے وی میں چیز اخمون خدا اور عبادت کم زما پلار دا او چی کم عبادت خانہ را تشکر دا آغی مشر دے او دا آغا نا پس دا آغی نگہ بانی کم وی چی غور خدای لشرک نشتا اور خدا خدای مخلوق دے دا اور والی عبادت کوئے دا اللہ والی عبادت نکوئے وی دا اغی سایان و خبر را باندے سرو وی چیز با پتوتا اس کلت لم او واپس برات لم نوی زبا اغا دا عیسائیانو عبادت خانی تا وردن نکیدم اغی سرو میں ناس تا کولا حتی نوبت دیتا ورسی چیز عیسائی شو تا پلار نا پٹ پلار رانا دون خبرو چی دی دا عیسائیانو عبادت خانی تا زی دکا یوزن ما ماسخوتن نا وقت تکلی نو پلار را پس الکان گردول چی تاسو ورشو گو رہ سلمان نشتا نوی چیز کور ترالم نو پلار را تپوسو کچی بچی ولی دینا وقت تکلی میں چی پلار دی سایانو عبادت خانوا بابا اغی توردن نشم وقت میں غی سر تیر کر یا بابا دا اغوی دین خدا ما دیر خوخ شو
هغه خدایو خدای عبادت داغه سوچې سایانو لا پکې را گمراهی نه وراغلي هغه خدایو خدای عبادت کوي او دا اور عبادت خو واقعي د خدای مخلوق ته نو دا اور عبادت ولې کوي مونږ د اور دره عبادت ولې نکوه په پلار مې راته غوسه شو یو سپېړې وواله چې کبیا د عبادت خانه ته لاړې خبرني زمونږ دا پلار نیکه دین دی دا باندې پرې دی وی بهر کې د پلار نه پټ عیسائی شو اغینا می تپوسو کو چه استاسو ده عیسائیت لوی مرکز کم زیده وی اغیوی چه پا شام که ده وی می چه خط سا کلم استاسو قافله شام تا دی نما تا به اطلاع کوه زبا ده قافله سر شام تا زم زما خپل دین ده پلار نکی پریخ استاسو دین می اختیار کن الحمدلله وی پلار را باندې شکی شو د خپونه په بیلو تلل اذا زوی میونه تختی خیر وی دا غی قافله چې کله شام ته تله نو ما ته اطلاع وکړه ما په ستری قبا دې هغه بیړه ازن زیرون ازن نه لر کړل او زه هغه عبادت خانه تلا او هغه قافله سره شام ته ورسید وی زه د مور پلار ډیر نیازبین زویم او دا فارس دغه علاقه را مهر مرز علاقه پا دغه کې مالدار و خلقو که دیو مالدار سریز بیو دیو نیاز بین جن می دیر کرو او سفر میں دا سے دیر نو کرو پا دیر تکلیف و مشقت شام تورا سید وی شام کی چی دوی که مشر پادریو اگر سر اکی ناستم او ما و تا قصو که جز مجوسیو او زم عیسائی شم او زب استا خدمت کو ما در اقبل دین خایا وی ری رخم وی دا اغی پادری خدمت پا میکاو پورا خاص خادم شم او اغا ما تخبل انجیل بخاو او ما تب اقبل عبادت خاو خوی سره خسره نو وی خلکو نبی پیسی را غندو لی او زان لی پزمکه که خومان خخ کریو اغا سرزر و سپیندر بی پا اغا خومانو که خخو ساتل چاله بینا ورکو خلقو بولا پیسے ورکولے کدا پا غریبانانو ویشا او دبا پا غا خمانو کدان لجمع کولے وی اتفاق تاو گورا دے ملشو وی چی ملشو وی ما غا قوم تا عیسائیانو تاو چری او خبرت تکو خو اسے نپا ما بدگمانا نشے وی سا وی چی دا سالے دا چی کم پادری ملشو زما مستازو استاسو مستاز دے او ما تیم عیسائیت خو تاسو تیم انجیل خوله دا خسره نو وی تسنگه وی وی ما و تاغا خمانو خول چه ده پز مکه کی غخ کریو چه ما تاغا و خمان چاته معلومی دی چه ستاسو کم صدقیو او کم معلومه بدل را ورل نا غیر طول زان لدل تجمع کری دی خو مرشوات پاتو شو وی منتزیو خوایا وی ما و تاغا زیو خو وی اغا چاته ده سروس پینو اغوی رو استی وی اغی مترر غصه شو وی چه دا مردار خو من نخخو او دا اغا لاش ای اوچت که پسوله که و پانسی که دا مرگ نپس خوی که دی ملکی در دن ما تا پوسو که جستا نپس تا خمره چال لار شم خو سالی سوک تستاسو دا عیسائیت پا دین نا اغا را تا بل یو سالی خون چیزا ما پا دی که دا سالی دی قوم مشر که عیسائی نو دا خدمت که و دا خسالی دی وی واقعی غریر نیک سالی سپینگیری و میرے خدمتو کو وی ام اتفاق تا گورا ملشو وی چه ملکی دا اگر نمی دا بل چاہتا پوسو که جستانا پس چا سر خدمتگار پاتشم وی اگر آتا پا یو بل علاقہ کے یو عیسائی پادریو خون وی اگر لارا وی خیر پدیرو پادرانو یو با ملکی دا خو نوجوانو او دا بس پینگیری نو ما با دا یو نپس دا بل خدمت کو دا بل نپس می دا بل خدمت کو وی اخیری چه کم پادری سر پاتشم و دا اگر خدمت می کو چه اگه کل بودا ده عمری نو ما ده تا پوسو که جستانا پس ده چرتا لار شو ما تا بل سو کو خایا نا اگر آتاوی چه ده من عیسائیت خراب شوید دینم گردورد ده خلق عیسی علیه السلام تا سو خدای وی او سو کو تا ده خدای زوی وی او سو کو تا دریم خدای وی او ده عیسی علیه السلام چه که ممور ده حضرت مریم علیه السلام سو کو تا عیازن بالله ده خدای خزا وی او سو کو تا خدایانا وی نو پام کوا عیسائیت تا نور باز چه دا صدی من نزده کرده دی دا کوا او نور عیسائیت چا پس گرده ما سوک بده گمراه کی می چه زبا سکم کتا ملشو تا هم بوده وی تا دا نبی آخر زمان انتظار کوا دا دا غد خروج دا و تو تیم ده
وی می چې ده به پس په جنم وی دی با دا یو یو د شګلنې کانی زمکه کې د عربو ریګستاني زمکه کې پیدا کیږي او د کجور وطن نخلستان چې وته وای د کجور وطن ته به هجرت کوي نه یا ونه دوی منه خیدارا چې دی با صدقه قبلی او په خپل به خورینا او قصوک ولا تحفد علی او سی هدیا ابا قبلی هم خوری بے هم او بلا نخیدا را که دا دوار اولو پا میانس که با یو غوطای اغیطا محر نبوت وی دا کم تاری دا گی عمر یو غوطا بے وی ماوی چی دی با کم علاقه که پیدا کیگی وی چی دی با دا عرب و ریگستانی علاقه که پیدا کیگی شکل نکی وی بس دی مرشو او ما پا دی زمانه که دان لسگر چیلی غواگان دا واغشتی وی دامی ووری دل چی پا مکم کرمکی یو سری دا پیغمبر دعوه کرده دا. نو یو قافله و دا مکی اغینا می تپوسو که چی ستاسو کلی که رشتیا دا چا دا پیغمبر دعوه کرده وی راته وی چی او می چی ستاسو علاقه سنگه دا وی آده عربو یو شکل نریگستانی دا غرون علاقه دا وی می چی را زم او ممکن دا که دا نور نخی پا دی سری کی وی نوم داد نبی آخر و زمان دیو که دو ایمان رو وی ما آقی تو ویچی ما بزان سر مکی تا بوزه وی بلکل بلی بوزو نو پیاده قافله ور سر روان شو ویچی داغا وطن نه اوستم او سنی ملار مزل میو که نو آقی ظالمان و زمان آقا گره چیلی غواگان طول وارشته او زیخ پل غلام کلم که دا زمون غلام ده او پا یو بازار که خرس کلم زی یو مالی پا جالاشم چه خدایا دا ما سره سو شو اوس خو پردی غلام او غلام خود خپل مالک دی اجازت نه بغیر قدم نشی غشته زبس د نبی آخر الزمان په تکل کې راوته مس هغه ته به څنګه رسم چې سیل سړی وي د چا غلام نه خوار پاتلی شي زه خو غلام مس خو تلیم نشم د دې مالک نوکر یم دې مانو چې ته اجازت را کوي او دې وای وې لسو مالکانو یو په بل خرڅ کړه یو پا بل خرسولم بل پا بل خرسولم بل پا بل خرسولم لیکن زمارو چه دا چا پزلے که دا دین نیک جذبی اگر سر اللہ مدد کہے اللہ و تعالی رخ ہے والذین جاہدو فینا لنہدینہم سبلنا و ان اللہ لمع المحسنین اللہ و جسوک زمار پا دین کی خپل محنت و کوشش کئی دا ہدایت لاری بہت زخیں لکی رلاغانی بہت آچھا او زبه د نیکانو خلق و صحبت او مرګرتیا ته رسوم او نیک بته جوړو لکه خو مهنت او مشقت اغیله پلار پرې خو دې اغیله مور پرې خو دې پلار او مور او وطن پرې خو دل ساسان کار نه دي او د یو مالدار کورنۍ شاهزاده دي هغه عرصه پرې خو دې نو خدای و سره مدد وکړه اخیری یو سړی خرڅ کړ په یو يهودي هغه يهودي د مدینه منوره خدای مدینه شریفه تا ورسم وی مدینه شریفه کیو او یو باغ و پاغ باغ کی پا کجورو کی میں خدمت کاؤ بلکہ وی دا کجور پا سر کی پا یو گوٹے کے ناس تو وی دے کی چیزا ما کم مالکو دا غرور را گئے وی وطوی چیلکا دا مکین یو سالی را گلے دے او پا قبا کے ناس تے بنو عمر ابن عوف قبیلہ کی او دا پیغمبره دامه کرده دا. او داوی چی در آخر زمانه پیغمبره او دا گوره دا مدینه دا قمق الخلق دی طول تورا تو دی وی چی دا خبره می اوره دا نو دا مال یو تکاو خورا او دیموی چی دا مکیه نراغلی دی نو مکه خو ما پا نوم اوره دلیو چی دا یو ریگستانی علاقه دا دا شکل نه دا او مکه خو هغه کلی دی چې هغه قافله کې زه ورپسې تلم او غدمانه غلام جوړ شو یاره دا یو نخه خو معلومه ده چې یو پکې موجوده شوه او چې دې مدینې ته راغی نو مدینه نخلستان د کجورو د باغونو علاقه ده دا دوه نخې خو پکې معلومې شوې ویې ډېر خوشحاله شوم د کجورې د بوټي نه په ډېر تیزی راکوشوم نو ما د هغه چې چا زما مالک ته خبر راوړ هغه نه تپوس وکړ چې ته ماته دا حالت دوباره ووایه وی چې دا تپوس به دې وکړو نو ما مالک غوسه شو او یو مضبوطه سپه یې راکړه چې ستا د دې خبرو سره څه دي زه خپل باغ کې خدمت کوم مجبور شو
وی بیا می ته لګی کجوری و وخت د خپل مالک نه چې کار می خلاص کا ته لګی کجوری می پکار دی وی والا وی کجوری می اوتال کې واچولې او پیغمبر علی السلام دی وخت کې په قبا کې ناشتو ولا راله مخکې چې او دی د مورتا نو ما وتا کجوری مها مخکې خو دی ای می سید دا صدقه ده وی ما ته فرمایل چې خکیدا مونږ پیغمبران صدقه خورونه او صحابو ته وی تاسو خوره نبی علیہ السلام باندې او داغه په آل باندې صدقه خوړل منو ولې منو ډېرې وجه دي یو وجه دا و چې خلکو له به د صدقو ترغیب ورکاو چې خدای مو مخه صدقې وکړې صدقې وکړې نو که دا صدقې پخپله م خوړله نو بیا به په خلکو الزام لګو چې دا جوړ ځان نه غواړي نو خدای پې بند نه کړې او نور وجوهات یې د علمي دین عادته نه وې او ډالۍ تحفه به یې خوړه ډالۍ او صدقه کې فرق صدقه غشیری چې څوک یې د خدای د رضا دپاره ورکوي او هدیه ډالۍ تحفه هغې ته وایي چې یو انسان پرې خوشحاله یې صدقه کې د انسان خوشحالي په دویم نمبر کې ړومبي نمبر کې د الله خوشحالي غرض وي او په تحفه ډالۍ کې ړومبي د انسان خوشحالي مقصد وي دویم نمبر د خدای خوشحالي مقصد وي بل صدقه چې څوک چاله ورکوي د ده په سوچ کې چې دا چاله ورکوي دا ورته لږ کم ښکارېږي او په ډالۍ تحفه خلک چې چاله ورکوي او ته د خپل ځان نه اوچت ښکاري دی فرق دی اوس هم خلک وي دا صدقه خیرات دی او دا تحفه او ډالۍ او هدیه چاله وړو نو یمی چې صاحب دا صدقه ده وی کېنه وی صحابو له یې وکړه چې تاسو وخورئ او زه خو یې نه خورم ویمی چې ځکه خیری بله نښه هم پکې موجوده شو وی بیا مې لاړم د مالک نه لږې کجورې وغوښتې چې مال یې څو کجورې را وی کجورې راکړې وی بیا مې په یو تال کې واچولې او یې نبی علیه السلام له مې یوړې ویمی چې صاحب دا مې دله تحفه ډالۍ راوړه هدیه چې څه ته وایي وی کېنه وبخورو وی په خپلې هم ته وخورئ په ملګرو یې مخوړې ویمی چې دا څو نښې خو پکې ښکاره شو لومبیا نه خسوا چې شګل نه د عرب او ریګستاني علاقه کې پیدا شوی دی ام ټیک ده دویم نه خسه ده چې د کجورو وطن ته هجرت وکړه دا ام ټیک شو دریمه څه ده صدقه به خوري نه قبله یې به ملګرو له به ورکوي ام ټیک شو څلورمه څه شوه چې تحفه او ډالۍ به خوري هغه یې وخوړه اوس بله نښه ګورم چې د دواړو اولو په منځ کې مهر نبوت دی نا دوانو اولو پا میانس کے اس شاعت تاویگم شاعت گورم چی کدا سادر مبارک لخکتا شو چی دا اندازو لگو باہو پا وجود کی پٹائی وی دا دوانو جہان مبارک سردار را باندے پیشو وی چی پیشو وی ذر سادر مبارک کتا کو مات اشارہ اپنا وی زور نزدیشو وی دا دیر نزدین میغا مخر نبوت کو کت امیلی دی اخکل میکن او دیر میو جالا چې دا الله رسوله ستا په طلب کې او ستا په موندلو کې او په جستجو کې ما باندې ډېر تکلیفونه تېر شو زه اصیل یم غلام نه یم خو زه دقه ټوله قصه مې ورته وکړه دا سلمان فارسی حضرت ابن عباس رضی الله عنه دا خپله قصه کوي ابن عباس وایي دا خپله ټوله قصه مې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړه ایمه چې دا الله رسول د پلانکي یهودي غلام اوس بس وکړو دا د حضور پاک د دوار اور په منځ کې وغوټه دا کمتر عموما په عام حالاتو کې به دا کمتر راګي عمره وا یا د زر کې دا کمتر یې عمره باندې ما وا او کله کله به په نخا لیکلم ښکارا شو دا یو معجزه و د حضور پاک کله په لیکلم ښکارا شو جلال الدین سیوطی رحمت الله علیه په خصائص کبرا کې لیکل سیب اس خود افلان کی یہودی غلام وی نبی علیہ السلام فرمائے فکر مکو اللہ مد عزت کی ورشد اخبر مولا سر دی بدل کتابتو کا مکاتبہ وطور دا دی بدا طریقہ و چی غلام بو نخبر مالک تبوی چی ما ازاد کا آغا بوی ند ازادم وی خب پیسی را باندکی دا چی سمر پیسی اک دی اب دل پیدا کا ما بازاد کی نو دی تبوی مکاتبہ وی لال شاد خپل مالک سره دی پیسې پک در باندې کی دي اجه پیسې بدل مون برابر کو تا آزاد کی ویلان خپل مولانا وی مې چې ما آزاد کوي چې نه نه دې آزادو وی مې چې خنو پیسې را باندې کی دا اب پیسې بدل پورا کم نو ما آزاد کی
وی جنیرا خدا صدر آباد دیکھتے وی چی یو برا لد دریو سو کجورو باخ کرے دریو سو کجورو او اغا دریسا و کجوری چی کل میوو کیل بدے زادو کجورا دا کل زر میوو کیل او بل برا لسلویخ اوقیه سردر را کی دیش اوقیه سردر برا کی او یو اوقیه سلویخ درهم ای دیش شی سردر پی کی خواد وی بس ماوی کلی را تباناو کرو زادی دل مگران شو ویرالم حضور پاک مبارک لا چه سیب پا ما خویدا شرطونه اولا گول وی ورش خبر و سر کلا کا می چه سیب بوٹی با کلا می وکی کارم بوانا او دا دمر سر در ما سر کم دی وی تا لرش اللہ با دی بندو بس کئی خبر و سر اوکا ویرالم مولا سر می خبر کلا کا کلا وی اگر آپ پوری خند دی وی سلمان ورش زیت معلوم کا چه باخ کم دی کرل غوانی او کم نمونه بوٹی کرل غوانی ذکر ذکر جورو مختلف قسمون ہے وی مولا را تزیو خوچ دل ترا لباغو کر وی سوڑی و باسا وی لارم وی دریسا و سوڑی میں پکی ہوئستے دا مولا پا خواہا وی حضور پاک عربو کی را دا کجورو بوٹی خلق نال کئی وی نبی علیہ السلام دا انسوار دا مدینی تا وی چه بوٹی روڑے دا دی دا دی چه کم کجورا گوارے وی چا لس بوٹی راکل چا شل چا غیر باہر کیپ اگا بوٹی میرا ہونا وی نبی علیہ السلام مبارک را گئے او پخپلو لاسون مبارک وی غبوٹی پکی خاخ کنائی خورم پکی واچو لی وی قدرت الہی تا گورا پا دا کال کی دن ناغی میں واؤنا صرف دو بوٹی پاتی شو دو بوٹو میں واؤنا کنا او باقی ٹولو میں واؤنا کنا چی نبی علیہ السلام تا میں الو چی صرف دو بوٹو میں واؤنا کنا چی راغی حضور پاک وی داوالی وی حضرت عمر فاروق وطوی چی سیب دا پا که ما که خو دیو دا ما کر دیو وی اغیر لرک لد او دا اغیر پا زی نور دو بوٹی که خو دن اغا نور چی کم که خو دل اغیم دا اغیر بوٹو سر اوشان میوا اقلا دا شرطم پورا شو وی بیا اغا دویم شرط نبی علیہ السلام لچا سر در را لگری و دا سی غندار وی ما پسی سلی گردو چی ورش سلمان پسی وی زو تر عالم وی چر عالم وی ما تیو فرمائی چی سلمان ها دا سر در یو سو خپل مالک تا دی وزن کا ایمی چی سیب دا خو لگ دی دا قهو پا ما دیر شی کی گی وی دا تدا یو سا اللہ بدا سر مددو کی گورا هر سیس کی پیغمبر دا اللہ نمدد غواره او دا دا مسلمان نخم دا گواره هر کار کی بدا اللہ نمدد غواره دا چی مونگ دا هر کار پسر کی واو چی بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دا اللہ نمدد غختل چی اغا اللہ چی نہایت مہربان و دیر زیاد رحم کون کرے دا اغی اللہ پنو مدد غوارا هر کار کی دا اللہ نمدد غوارا وی دلال شا اللہ بدا سر مددو کی وی لارا مولا تمی چی راشا غصر در مدل روڑی دی وی چی تلے کی خو دو پکی وزن قلل وی چی پا میسون ایخی اومک کم رو خطر یو بوٹی کم نو ایمات وی زبس ازاد راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا خدای والا دیر بی عمر ور کرے ما جی علماء دری سوا کالے آدے سوک دری نیم سوا کالے آدے لیکن علماء لیکی چی تحقیق حافظ ابن حجر لیکی رحمت اللہ علیہ وی دا خبر پا تحقیق ثابت دا کہ دونیم سا وکال عمر فی خام خو دونیم سا ونا زیادو ولیکن دونیم سا ونا کم نو دا دا پیغمبر علیہ السلام دا نخب دا اون تیو دے خود مسلمان کا او حضور پاک دا دسر بڑی رضیات مینہ کولا دلی لقب ورکا دا سلمان الخیر چی سلمان بس خیر او خیر دے او سلمان ابن سلام ابن اسلام دا اسلام زوی دے من اسلام خود دا چا پلار نی او سا مطلب چی دا ظاہری پلار دا انسان دا وجود سبب دے نو دا پلار دا انسان دا ظاہری نو دا اسلام دا روح سبب شو کر دا دین سبب شو نو دا پا دے فخر کو چی ما چا باتوی تا سوکے دا باتوی دا سلمان الخیر دا سلمان ابن اسلام پا دے بدا فخر کو او یو موقع که نبی علیہ السلام صحابه کرام نبی پوٹی غندی خپا شوی
نبي فرمائل وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم بيقولي كتاسو ما تشاكلا نخذي بستاسو فذي وبالقوم ستاسو فذي راولي تاسو بخذي هلاكي ختم بمكي ستاسو فذي بيو بالقوم راشي أو لا يكونوا أمثالكم ستاسو فشان بني ستاسو نبهتر بي نو صحابه زر نبی علیہ السلام نے تقوسو کو ویسے بغبل قوم چ خدای زمون پزیر اولی زمون نو بہتر یا بسو کی نو حضور پاک دے سلمان فارسی پلاس شاہ کے پلاس لاس کے خوت وی دے او دد قوم دے او یو موقع کے فرمائے لو وی کچرتے دا دین سوریا استوری تورسی لو کان دین بالسوریا لنا له رجال من فارس وی کدا دین دا سوریا استوری تورسی کی نو دا فارس خلق بیرا کس کی او غزوه خندق چې کله نبی علیہ السلام تپیخ شو چې د مکه لس زره خلق را لره په مدینه حمله وکړه نو صحابه سره ظاهری طاقت نو نو د ولله خندق مشوره ورکړې و چې تاسو یو خندق وکنه نو نبی علیہ السلام د دغه مشوره خندق وکنس نو خدای د مدینه او د مدینه خلکو حفاظت وکړه داسې بعضې نور خلکو هغه هم خدای پاک مسلمانان کړل یو یهودی راغی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکے ناس حضور پاک تے تپوسو وی اے یہودی وی استاد پا اللہ پا ذات قسمی رشتے ہوا چے دا پیغمبر رشتو نہیں موقع نہیں تا خو تورات کتلے دے او پخوانی کتابوں نے کتلے دے زستاد دا اللہ پا ذات قسمی رشتے ہوا یا وی قسم دے راکا وی او وی خچ قسم دے راکا نزمال دا اللہ پا ذات قسمی واللہ دا اللہ پا ذات قسم کہ انکا لنبی مرسل حق تا دا خدای رشتو نے پیغمبر ہے چی قسم دے راکا نو دا خدای رشتو نے پیغمبر ہے نوی بیا دا خلق ونی نا مسلمانی گی پا ما ایمان نروری وی انہم لیعرفون انکا حق انک نبی حق وی دی تا پتر چی تی رشتون پیغمبر ولیکن یحسدون تا سر حسد کئی دی ایدہ کئی ایمان در رہے نور دی تولو تا پتر نکل عبداللہ ابن سلام رضی اللہ عنہ نے یوزل چاہتا تو سکو وی قرآن شریف کے راضی دی یہودیان و مطالب چی یعرفونہو کما یعرفون ابناءہو چی دی دا آخر زمانی دا پیغمبر دا سی پیجنی لکا خپل زوی چی سڑی پیجنی ادا مزوی دی دا ٹھیک دا نو عبداللہ ابن سلام متزوی وی نا دا دی دا خوی ٹھیک خبر دا دروغ نا دا اللہ خبر لیکن زمون بیام پخپل و بچو کے دا چام شک ہوئی کر چی تا خزی میں چی تا چا سر گناہ نہیں کرے او دا بچی ظاہر کے خو ما تیاری چی ستانا پیدا دی خو دا بلچانا پیدا دی نو پا بچو کے خو دا نمونے لگ لگ شک رازی او ایک قسم دے کہ پا حضور پاک کی زمون دا شک مشتا نارشتون پیغمبر منتخب سلفی صد منتخب ابن سوریا دا یولو یهودی یو وقت پا یهودو کی یو سری و خذ زنا اکرا نرال پیغمبر علیہ السلام ویدی زمون پیسلا اکرا دا غی پا دی کی یو خپل غرضو غرضی دو چی نبی علیہ السلام زمون پا حق فیصلہ کئی نو مون تا بوی چی خپل کتاب رو رہے مون بولا خپل کتاب یو سو نو آخو زمون پا کتاب نپیگی نو مون بوتا سا غلط شیو خایو نو لگا سزا برای نرال النبی علیہ السلام حضور پاک و تو فرمائل وی پا خپل دین دل فیصلو کم کستاسو پا دین وی نا زمون پا دینو کا وی خور شای تورات روڑے نو تورات پی روڑے نو چه تورات پی سنگ روڑا نو اغی اغا دا سنگ سارے دو چه کم آیتو اغی پا کے پٹ کر نو اغی نمخ کی روست ہوئے و اغی پا کے نوئے نبی علیہ السلام و طبیب استاسو پا دین کے پا یہ تورات کے دا زناکار سلی و دا خد سا سزا دا پی زمون پا دین کے دا زناکار سلی او خد دا سزا دا چی منگے لگ رسوا کو مخو لطور کو خلکو کیو شرمو دے سزا دا ہوی دروغ امرات دو ور شیر اوڑا ہے تورات اس چی پتو لگی چی رشتیا وائے کا دروغ مجھے تورات ہے پی رو نبی علیہ السلام و طبیب زمان تا پتر جستاسو پا کتاب کے دا سنگ سارے دو سزا دا سلی و دا خد رفا دینا کیا وی نسے پن والا مختور او دادی پکے وی ور شہر ہوئے تورات تے پیر ہوئے نو چی روی لو نو دی با مخ کی رستو آیا تو نوی آگا دا رجم دا سنگ ساری دو آگے پکے نوی نو عبداللہ ابن سلام اگا مولا سے ابتوالو وی دلہ سو چت کرا دی آیت نو دلہ سو گدہ سے شید نو آگے پیول اسنو پائے کیا سنگ ساری دو آیا تو حضور پاک و توف مادر تا نوی چستا سو کتاب کی دا سنگ ساری دو حکم وی آو شتا پکے
وی ولی دا پتاو تا دا چه موی وی دی مشران را تبوی چه دا پکی پتکا نو دا یهودیانو دا مدینه بعد پکی خدای مسلمانان کرد او بعد یهودیان داسیو چه اغا پخبل یهودیت تنگ پاتیشو مسلمانان نشو حضور پاک لومبی پا مدینه منوره که جماعت جوړ کړ قبا کې جماعت جوړ کړو او مدینه منوره کې لومبی جماعت جوړ کړم د مسجد نبوی مبارک او د مدینې نوم یې بدل کړ مدینې ته به یثرب وې یثرب سره بیمارې ته وې صحابه و فرمایي وې چې موږ مدینې ته رالو نو یې ټولې اوبه د مدینې مالګی جنې وې یو څو پیانو چې دا هغه اوبه خوږې وې او پا دی لختو که چه بدا او با بیدلی نو دی با بین که او دا سی مال گیجنی او با پا که بیدلی او صحابه کرام اکثر پا که ناجوڑا شو حضرت ابو بکر صدیق بیمار شو حضرت بلال رضی اللہ عنہ ناجوڑا شو نو مکہ بے یادولا او بلال خوب اب دا مکی خلق و تخیرے کولے وی خدای ابو جہل او عطبہ و شیبہ حلاک کے خدای منگے دا خشتخ کل از مکی نرو رستو او دا وباز مکی لے رو شرلو نبی علیہ السلام دا اللہ نا دعا اقلا وی خدایا اللہم مبارک لنا فی مدینتنا خدای زمون پا دے خار کی مولنا برکت تو اچھے اللہم مبارک لنا فی مدہا و سائحا خدای دے پخورا کنو کی مولنا برکت تو اچھے وانقل حماها خدای دا دے کچھ دا کمتبہ دا دار دین اللہ دے کدا مرز حضور پاک کو فرمائل وی دا شپے میں خوب ولی وی اطور خضا و ببر سر بد شکلا دا مدینه نروان اشوا او جحفه ولا قدوی غیر تو رسیده لی نو صحابو دی تپوسو کوی حضرت دا دی خوب تعبیر سره ویدا دا مدینه غواباخ دا جحفه تو رسول بیماری خدای ختم اکلا دا صحابو و سرمین پیدا شو نو نمی والا بدل که نو دا مدینه خبل نم گوری مدینه تن نبی ری مدینه تن نبی مانا دا پیغمبر مبارک خار اس بوت یسرب نمی مدینۃ النبی بیا او یو خشتخ کلی جماعت پکې نبی علیہ السلام جوړ کړ دا چې کوم ځای کې جماعت جوړ کړی دی دا دا سہیل او سہل دوی یتیمانانو دا غیظ مکه نبی علیہ السلام او فرمایل دلته یو جماعت جوړو وی دا ځمکه دا چا ده وی دا یو دوی یتیمانان دي دا غوی ترې را وخته وی دا ځمکه را باندې خرڅه کړي ثامنونی بحایتکم وی دا را باندې خرڅه کړي اغی لا نطلب ثمنه الا الى الله فدا من ده خدای نه دی پیسې غوار تا نه نه غوار دا من خیراتی جماعت لا ورکاو نبی علیہ السلام ته نه دا ما شومان یتی مانان دی پیسې دوی لا ورکاو بل دی په دوی لازم کاواله نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ د خپل ذاتی جیب نه لس اشرفه ورکړي هغه وخت کې دغه قیمت او هغه ځمکه ته په بیا واغشت نو د کجور ستنه پکې ودرولې او بره پی ده سپر جوڑ که خطا پی نوا چی باران بکیده نو سسیده با او گیر چاپی را چی دی که کم بوٹی و دا غنی منی وی غیتی گیر چاپی را غارو توا چولی او کچخخ تیرا ولی غیتی گیر چاپی را غارو توا چولی او چی کم خورا وا او پا غی که والا نری نری خودکانی وا چولی دا ده حضور پاک مبارک جمعت لومبی زان لدو کورونا تقل تک تیار کلل یو صحابیو دا غدا دی جماعت نا گیر چا پیر کورونو حارسا نمی حارسا نمی حارس نمی حارس ابن نعمان نو اغد نبی علیہ السلام لدو کورونو ورکل نو دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا دا وقت دو بی بیانے وی یو وعدہ شوی و یو قیدن شوی و وعدہ شوی بی بی حضرت سودا و دا زمعہ لور و سودا رضی اللہ تعالی عنہ یو کور غیل مختص کر او بلا قیدن کلی بی بی حضرت عائشہ صدیق او دا حضرت ابو بکر صدیق لنوا یو کور غیل مختص کا نو دا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ دا کورنا پیغمبر علیہ السلام بیا دا اخبر کور ترا منتقل شو دا دا حضور پاک دا مدینی منوری دا زندگی روم بے باب دی دا مدینی خلپ تب مخ کی ابن قیلوے او دو قوم او یو تبع اوس او بل تبع خزرج وی خدای ولا دا نوم بدل ک انصار نوم یو نه کې خا انصار هغه خلق چې د پیغمبر علی السلام نصرت یې کړل او د پیغمبر علی السلام مدد یې کړل
او د حضور پاک دی خلق سره دومره مینه وا تا او ته ان شاء الله آینده جمعه کې به د انصار متعلق لګ بیان کوم چې هغه مینه تاسو ته پته ولګي چې دې سره د حضور پاک سونه محبت په یو موقع وی لګو نګی لمن شو زب آینده جمعه کې به درته وایم نو حضور پاک کو فرمایل وی لولا الهجرت لکنت امرا من الانصار وی که هجرت نه وی نو وی زب انصار کې پیدا و او خلق بک زیادیگی انصار بکمیگی او کدوی که چا غلطی اکلا وی بادشاہانو تا دما دا عدر دے که دوی اگر غلطی با ماف کوئی اگر بوتا نکای او کدوی سخه کار کئی ناغی والا خبول اجر ورکوئی دا انصار دا مدینه منوری دا لیر بہتر خلق دے دا صحابو دا مکی دا مهاجرین وی دمرا مدد کرده دے چه انشاءاللہ انده جو مکی که اللہ مقرا کلا نزه به تاسو ته بیان وکم چې دوی څومره مدد کړی. زما وروڼه یو خبره درته کوم. زما له دې خبرو د دې واقعاتو بیانولو نه غټ غرض دا دی چې تاسو ته د خپل پیغمبر مبارک شان هم معلوم شي، د هغې سیرت هم درته معلوم شي، د هغې حالات هم درته معلوم شي، او د خپل مبارک پیغمبر د حالاتو نه خبر شي، او دویم د هغې د دین دپاره خدمتونه او د صحابو خدمتونه هم درته معلوم شي چې دین له څونه قربانۍ ورکړی چې هغسې عمل موږ تاسو وکړو. زمونږ د راتلونکي اتوار په ورځ سبا نه بل ورځ په مدرسه کې د طالبانو دستار بندي ده چې تاسو ټولو ملګرو ته پته، او هغې کې به مونږ د بخاري شریف ختم کوو انشاءالله العزیز. تاو چه سمه دوستانی هم دعا که شرکتو که خواه طول ناشه، یا خود همون در طالبان دی مسافر دی یا در دی وطن دی ناغی سر با پاغ ختم که مشرک شه، او دا در طول کتابون اخیری نچونی نچون ختمی دیر در برکت پروگرامی دیر در خدای در طرف در برکتی ناغ برکتی پروگرام که مشرک شه. بخاری شریف دیر عظیم کتاب دی ناغی ختم که مشرک شه، خدای بدر ډېر اجر درکړي انشاءالله. نو یو باغې کې ټول انشاءالله شرکت وکړي، او اته بجې به زموږ پروګرام شروع کېږي. اتو نه تقریبا انشاءالله سه یولس یولس نیم پورې به پروګرام بیا به دعا کېږي انشاءالله العزیز. دا طالبان دي او دا خصوصا تورنزو میرا او دا گردونوا علاقې خلکو د دوی عمر ځای او عثمان ځای دې خلکو ډېر خدمت وکړو. چې تاسو خدمت ته دی کوم کو اوز دا غوی دا دین چه کم اخیری خوشحالی دا ناغی که وسر شرک شه، او ایواز شرکت در انشاءاللہ تاسو لو پر که خدای لے کوئی خیر در دیر خیر با خدای در کی ناغی که دا کداری برکتی مجلسی پدا سی برکتی مجلس تا پار خلق دا دیر و لر و لر و زینو ندان دا رسوی او دیر اهم کارو نو تا خلق فریدی انشاءاللہ اتوار پر سبان بلورد و تاسو طول مرگرو تا دا دعوت تی چه پخط کی چه کم ایدگانا اگه که و زمون در بخاری شریف ختمی اتو بجونا انشاءاللہ طول پر شریک آگه شرکت بکے خواه انشاءاللہ. یو کور کی پریشانی دا اللہ دی پریشانی پخیر و پخشارو بدل کی، دیمو یو کور کی مریض دی اللہ دی والا مریض دا شفا عمر کی، را او دا اس پیلنی خلق لگے کئی خکار دیو کنا رود لگے کول پر شریعت کی ثابت دی نبی علیہ السلام بعود خدا بود گرباتے نا کنے گا اس دیو دی قیمتی شیرے ادا خوشبویا دا پارا باغوی لگے کول نعود دا خوشبویا دا پارا سنت تی کہ یو سلی پکور کی لگے کئی اگا خشیرے خو اگا اس دیو او سپیلنی دا زمون دا خلق و رواج دے پا شریعت کے دا سا حیثیت نہ لگی خلق ویلک لکا سپیلنی لگے کا کہ نظروں نے لگی و یا بد نظری ختم شی دا دا خد و دا کتاب خبری ما تاسو ته مخکې مه دوه کتابه دي، یو د دین کتاب دی یو د خزو کتاب دی. د دین په کتاب کې دا نشته او د خزو کتاب کې نه وي، قدر ازان خپل کتابونه ریس کړي. نو اساس پیلنی یو بوی دی ماشي وسره تختی بدبوی وسره ختمیږي، نو که په دغه بنیاد یې څوک لوګې کوي او رواج دی رواج، او که څوک یې په دې بنیاد لوګې کوي چې دې سره نظر ختمیږي او بدنظري، نو دین سره دې تعلق نشته. دیوی دا حفظ قرآن دا پارا دعا غوانی اللہ دے حافظ کی دا بیزائی تا پوسو نبا دے خلقی خالی دعاو کیا رب العالمین تا مغلا خیر و برکت راکی
خدای مریضان هم شفا ورکے اللہ قرضداران قرضون اخلاص کے زمون دا خیر و دا برکت زندگی نصیب کے دے جلسے تم دو کے چلے پا خیر و پا خوشحالے مانی سر تو رسول کے و دا طالبان چکم فارغی کے خدای پاک عالمان کی او خدای ورد دین دا خوری خوراول توفیق ورکے او چی چا دے طالبان نا لونے ورکر چاو سر پا جمعاتونو کی مددو کو نو اللہ اغویلم دا دی اجرون و برکتون و خدای چاچا تا پا قولون کی سب پریشانے و مشکلات دیا غول پا خوشحال و بدل کی اللہ تا زمون نرازی شے اللہ زمون توبیق قبولے کی زمون گناہون مون تا معاف کی دا دوار جہان دا فتنون مسا دے دا نبی علیہ السلام و دا غیدہ صحابہ کرام پا نقش قدم و مروان کی یو زمون یا دی کلی کی مون سا دیر محبت و ما تا بازی خلق پترتو نلگی با جنازی او اکثر پا دی گارو کی شور امی خبر نشما مخی رو دی مورد لگا محمد حسین وفات شوی ہوئی دعا و توکی جی خود پاکیو بخیلی خص سلیم مون سا دیر محبت و خود دی خبر نشما اللہ دی مغفرت نصیب بھی کل مردگان دی خود بخیلی صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلی و صحابہ گرانو محترم موردن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 545 نمبر کیسٹ ڈک شو پدی کی تاسو دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام دا حجرت دا واقعی درے محصہ ورے دا دا و تاسو تا پی خور خار کی بیرون کے چلے گے اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سلام علاوی جی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریبا ہم تاسو تا دا دی دکان نا تا اللہ سکی دیشی سپیشل فرمائش تا فضل مولا ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 اے ہائے دم کی خلقا جلوگر در نزی اے ہائے دم کی خلقا جلوگر در نزی